یو ملګری وو وای مرتضی وای په مینه کې ناکام شوی ما او زړه مې ډېر زیات درد کوي یا د ژوند نه مې دا ډله تور دی یا وایم چې بس یو خوشي سارا وي او ځان له ژوند وي یا کله کله مې خودکشي ته هم زړه وشي وایم چې خودکشي وکړم نو ما ورته خاندل ویم یاره ډېر وړوکې سوچ دی یا ګورې بعضې نیم خلک په مینه کې ناکام شي نو هغې چې کوم دی په ګډو وړو سر شي کله چرس شروع کی پوڈر شروع کی یا شکے ما شکے تا ووڑی دے غم سپل گانے شروع کی او بازی نیم خلق غیرتی وی اگر چکی مینہ کی ناکام شنو اگر پا زان کی غیرت راولی او ایچی وز بس زان کامیابو ما چی دے سڑی زپرے خیما یا دے جینے زپرے خیما زبا دیتا خیما چی یا رزو سسا کولے شما نو جناب یو دو خبری دیا یا خو په مینه کې ځان نه دیوداس جوړ کا دیوداس فلم مو کتلې کنه یا هغه جوړ کا په شرابونو په نشو باندې اختشا او یا دومره غیرت ځان کرا ولا چې دیوداس خو ته فلم جوړ کا چې کامیاب شې په نو جناب غیرت ځان کرا ولې او دا وړې خبرې دي مینه به بیا مو شي بیا به مو شي ورسې دی خو خپل لایف چې کوم دی مخ خرابوي ځکه چې د یو جنې لپاره ته خپل لایف خرابې نو جناب دا ژوند یوازې ستا ژوند نه دی د ژوند پسې ستا د مور او پلار ژوند دی ستا د رونو خویندو ژوند دی هغه مور چې هغه ناسته ده او دا سوال کوي چې زوی مې کار لتلی دی دی به خدای کامیابی یا زما د ژوند ارمانونه به پوره کیږي هغه پلار هغه چې دا سوچ کوي چې یاره زما بچی دی دی به لویږي یا دی به زما ملاتړ جوړیږي دی به زما سهاره جوړیږي هغه خویندې چې وای رور مې کار لتلی دی هغه به مونږ دپاره چې کوم دی بنګړي روړي یا به چې کوم دی هغې زما دپاره د واده چې کوم دی جهیز سامان ته لا چې کوم دی هغه ځان برابرۍ یا هغه خویندې هم ستاسو په تمه دي هغه مور او پلار هم ستاسو په تمه دي نو دغه ژوند د یو جینۍ دپاره هیڅکله مه خرابوي بلکې ځان کامیاب کوي د خپلې فیملی دپاره دغه جینۍ ده بیا به درپسې راځي خلک به بیا راځي ځان کامیاب کا.